السلام علیکم نن د ایلیمنټر د سیریز ونه ویډیو د اونن بمونده ډیسکس کوو چې تاسو خپل ویب سایټ کې انډر کنستراکشن پیج څنګه چولی شئ یا انډر کنستراکشن یا مینټیننس موډ پی څنګه آن کولی شئ او دا ولې ضروری دی نو راځئ چې سټارټ کړو دا موږ سره ویب سایټ ته نوې جوړ شوی هیڅ انفارمیشن پکې نشته دی کې لاکار کیږي نو تاسو به په هر کیس کې انډر کنسټرکشن بینر یا پیج لګوي که ستاسو ویب سایټ کې کار کیږي تاسو یو میجر فیچر امپلیمنٹ کول غواړئ چې تاسو دا نه غواړئ چې آنلاین زما یوزر صحیح کی یا داسې یو فیچر چې هغه تش اډمنسٹریټر د پاره او نور سه ویزیټرز په هغه کې انټرفیرنس اون کی هغه د پاره تاسو انډر کنسټرکشن هغه آن کوي موډ یا مینټیننس موډ آن کوي اوس ضروری نه چې تاسو مینټیننس موډ آن کوي او دا تاسو ته هم بنشي تاسو خو ایز اے ډیولپر په دې کې کار کوي نو دې کې بیا دا آپشن وي چې تاسو دا تش د ویزیټرز لپاره انیبل کړئ نو کم کس چې عام یوزري هغه چې راځي هغه ستاسو ویب سایټ ګوري نو هغه ته به انډر کنسټرکشن بینر ښکاري یا وټ ایور انفارمیشن یو آر پوټینګ او تاسو ایز اے ډیولپر په پوره ایکسس تاسو خپل ویب سایټ کتی شئ نو دې لپاره به پہله خلکو پلګنز وغیرہ انسټالول اوس که تاسو سره ایلیمنټر وي فری ورژن هغه کې دا تاسو ډایرکټ کولی شئ تاسو به داسې چلو کوي چې زه به لاړ شم ڈبلیو پی ایڈمن تا او دلته به تاسو راشئ ټول نه پہله کار به تاسو داسې چلو کوي چې تاسو به یو ټیمپلیټ جوړ کړئ ټیمپلیټ څه ته وایي چې تاسو ویزیټر ته څه ښودل غواړئ ایڈ نیو باندې کلک کړئ او دلته کې په ټایپ کې به سلیکټ کړئ پیج ٹھیک شو او دلته به ما له نوم ورکړو کنسٹرکشن ٹھیک شو دا به زه دلته لاړ شم او دا به زه کوم ایلیمنټر کینوس ٹھیک شو کینوس مطلب دی کې زما ایکسټرنل سیزونو ضرورت نشته هیډر دی فوټر دی اینڈ سو آن یو سیکشن مې واغستو او د دې هایټ په زه کوم فټ ټو سکرین چې بالکل سکرین سره فټ او د دې ګیپ په زه کوم نن اوس دې کې ما ټیمپلیټ نه دی انسټال کړی تیم مې نه دی انسټال کړی ځکه دا تاسو ته دا گرین شاندې کې بیک گراؤنڈ ښایي ښه پہله خو دا نالج ډیزرټ ښه دا به هغه بهره کې دی که نه د نالج مونږ به لاړ شو انسپلیش ته او دلته نه به مونږ یو پکچر راواخلو بیک گراؤنڈ دپاره ګوره کله چې تاسو تصویر دپاره سرچنګ کوئ که نه نو ځان سره ذهن کې یو آیډیا ساتئ دا ډیر زیات ضروری دی ٹھیک شو کنه ذهن کې ځان سره یو آیډیا ساتئ چې سپوز دا زما تصویر دی دلته به زه ټیکسټ اچوم دلته به زه لیکل کوم دلته به زه کاونټ ډاون ټایمر اچوم اینڈ سو آن آیا دا تصویر ما دپاره سیټ دی که نه دا ډیر زیات برایټ دی دلته زه ټیکسټ نشم اچولی ٹھیک شو دا یو که زه دې خو کړم نو ګوره دا داسې ډارک شانتې کې دی دې باندې که زه وایټ ټیکسټ واچوم نو دا به ښه وي ما دپاره اوس که زه دا تصویر وګورم نو دې کې لیفټ سایډ ته زه سم نشم اچولی دا رایټ سایډ ته ما سره دا ځای بلر دی آیزولیشن دی پکې نو دیزی کې زه انفارمیشن اچولی شم کله هم چې تاسو سرچنګ کوئ نو تاسو دې اسپیکټ ته خامخا ګورئ چې ستاسو انفارمیشن به څنګه ډسپلی کیږي زه سپوز مونږ دا واغستو دې کې مونږ داسې چلو کو چې دا بره ځای نه دا ډیر ښایسته ډارک دی دا ګوره دا ځای ښه ډارک دی دلته کې مونږ ټیکسټ اچولی شو دیزی کې مونږ کاونټ ډاون اچولی شو ډاونلوډ باندې کلک کړئ دا میډیم سایز چې کوم دی دا کافی دی صحیح شو دا تصویر موږ سره ډاونلوډ شو زه به دیزی ته راشم ما سیکشن سلیکټ کو سټایل کلاسیک او دې ته به زه بیک گراؤنڈ ورکم انزرټ دا زما بیک گراؤنڈ شو دا به زه کم کور ٹھیک شو دا کور شو اوس څه شی اچول دي پہله به داسې لکو چې دا ویب سایټ لوګو موږ سره اوس لوګو نشته نو موږ کو نالج ډیزرټ ٹھیک ده دا به زه کوم سنټرلایز دا یو د ورډ ړومبنی کریکټر چې کیپیټل یي نور واړه وي او داسې یو بل سره یو ځای وي دې ته مونږ کیمل کیس وایو مونږ سره یو څو کیسز دي دې ته مونږ وایو اپر کیس دې ته مونږ وایو پراپر کیس چې ړومبنی هغه وي دې ته مونږ وایو
small case. ठीक शो दा पर क्यों सीवन वेशे रहा होते दी तो वही camel case. खा दा मुंगा हवा चोलो centralized शो दी लबद color कमा white. ठीक था उसो गोरा background मुंगा black है शेर white भी खा visible खकारी. Size बोल लग शांत की उड़ के को. ठीक शो देन बाद बमुंगा लक्षांत के टेक्स्ट टू लिखो हो द टेक्स्ट न पहला ददी द कंटेनर चिकम दे द लगट ते द बजो बुड के कमा या अल्लाह खैर. ठीक शो लेआउट तराशम द बजो कम 600. ठीक शो बदा काफी दे दल त बजो उस या रदीन द द डिफॉल्ट कुछ लक्षांत के सा वाली उस. ठीक शो हां बस अ गड वर्ड इंग्लिश हमरी कोलो द बज अ सेंट्रलाइज कम द बज अ वाइट कम ओ द बज अ साइज वाला लग गोड के को. ठीक शो और ये द लाइन हाइट पर लक्षण ज्यादा को सही था उस पर देखि नूर सीजन हम ता सो चोले शई सपोज देखि मा वा चोलो काउंटडाउन टाइमर. काउंटडाउन टाइमर से कही जाता था खाई चेयर दी अगर कि सोमरा अगर पाते रहे टाइम तो दी किला ने स्पेसर चाहो चाहिए दे लक्षण थे कि ओके ओके किताब न बरशो. हाँ द काउंटडाउन टाइमर देता सुधा मचो रही चेयर द वेबसाइट पर कल लॉन्च की सपोज नन स्वयं तारीख थे नन दे अप्रैल 19 तारीख थे कन सपोज अब 30 मान लॉन्च की नू सर 11 और जी दी सही था द काउंटडाउन टाइमर स्टार्ट थे दैर बमुंग लक्षण थे कि स्टाइल वर्क दी द बैकग्राउंड ने बैकग्राउंड से शो बॉक्स बैकग्राउंड द बमुंग को ट्रांसपेरेंट. ठीक शो द शो ट्रांसपेरेंट हो गोरा वाइट तरफ तो जो नो ब्लैक सही दे बस. ठीक शो और द स्पेस तुमरा पके सही दे द तुम काउंटडाउन टाइमर शो उस कनूर अच्छा स्कम अस्कप के लोड़ा कोई नो बिस्मिल्लाह सो ये गीता लोटी लोटी पर क्यों मचोले शेखा अलते बजुम को कंस्ट्रक्शन अलग कदाशो सही था ددی بدا یو آر ایل مونږ اوچت کو کاپی دل ترا شی او تو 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 لاندې برا زه بس چتن چرته بی ایڈجسٹ کو صحیح ده مال دکې دا کو میډیا پځې بش ایکسټرنل او دا پکې پیسټ کای انډر کنستراکشن راو مونږ سره دا زه غواړم چې یره دا لاندې وی ټولنه صحیح ده پهل هو پدی لوپس آن کم او دری سټایل بز کم لګ به کم کو دی کې دا مونږه چولې دې دې ضرورت نشته اوس صحیح ده دا به زه کم لک شانتې غټ اوس دې خیال چې دا ځمکې سره لګېدلې وی لاندې نو د دې به مونږه ګو ورټیکل لاین باټم نه دا نه ورټیکل لاین نه دې کولم پوزیشن باټم صحیح شو دا شو باټم نام صحیح شو دام صحیح شو دې کې لک شانتې کې سپیس واچو بس سیونٹی پکسل صحیح دا او لکشان دا کی پر دا شو پبلش دا زمونگا انڈر کنسٹرکشن پیج دے لے آؤٹ دے داری تا سوچو اس ویب سائٹ ریفریش کا یہ سسر پر نپروزی خوا دا جوڑ شو واپس پلات شای ڈیشبورڈ تھا اور اس پر آشائی تھا سو پبلش تھے بالکل تھا سو پر آشائی ایلیمنٹر تھا اور دیکھے دے ٹولز ٹولز کی مصر دے مینٹیننس موڈ
دا به تاسو کوي کمنګ سون مینټیننس. ښه، دې کې دوه آپشن دی، یو کمنګ سون دی، یو مینټیننس دی. مینټیننس چې کوم دی دا زیاتره تاسو دا 503 کوډ دا یو ټیکنیکل کوډ دی دا ریټرن کوي کنه دا ایس ای او پوینټ آف ویو سره خنه وي 200 کوډ مطلب دا اوکے دیر از ریسپانس نو تاسو کمنګ سون لګوي. هو کین ایکسس لاگ ان یوزر صحیح جو ٹیمپلیٹ کم یو دے مونگا کنسٹرکشن سے لے کو سیو چینجز ریفریش کئی تو سر با اس ہم نے شو کئی ولی ز لاگ ان ما نتا صبح دا کاپی کئی نیو انکوگنیٹیو او پیسٹ دا مسرا انڈر کنسٹرکشن پیج رالو صحیح ہے دیکھے دا اگر مونگا لکشان تھی کہ اچھو لے دے زما خیال دا نہ دے پکار دا کنسٹرکشن دیکھے دا مارجن مونږ چولې مارجن تیو چې ټول وړي دا ما خیال وختي اپډیټ نشو سی صاحب دا وره کدا پکې اني وی ریفرش کوجې سوې صحیح شو دا سره هغه موږ سره اني هاو دا تاسو جس کولې شي په خپل باندې او دا بلک شان کم کو ٹھیک تھا اوس چې تاسو ویب سایټ سو ګوري نو هغه ته به انډر کنسټرکشن کاری که تاسو په خپله هغه کوئ نو تاسو پکې کار کولی شئ. دا یو وړوکی شان دی کې ټیپو کېدای شي ستاسو په کار راشي. اکثر لا داسې چل کوئ چې کله ستاسو ویب سایټ باندې چاله کار کوئ یا یو کلاینټ لپاره نو دا کنسټرکشن پیج پہ لګوئ دا لږ پروفیشنل ښکاري. داسې اوپن مه پرېږدئ یار څه نیمګړی ویب سایټ چې څوک ګوري نو هغه امپریشن په هغوی باندې ښه نه پروزي. تاسو میک شور چې یا خو انڈر کنسٹرکشن دا پیج اچوئی او یا کمپلیٹ ویب سائٹ لانچ کوئی کسا کوسچن بھی کمنٹس کیوں لکھائی. وسلام.